پرون پډېره مو د پس لیوانه په زړه لارا په زوړ خیال روانم هغه سي زړ ما جګر ګل ګل شړشم لاس کې مستاد لاس رومال روانم هغه سندره مې بیا بیا ویله هغه چې ما به پکې تستایلې هغه سندره مې بیا بیا ویله هغه چې ما به پکې تستایلې هغه سي يم لا بدل شوی نه يم هغه چې ما په هر کال ستایلې تا چې زما لپه کې سکلې اوبه هغه چینې ته خپه نیولې شوم ناڅاپه یاده مې شوه ستا خبره هغه چې تا به وې چې ستړی شوم چې ستا په خپه کې بازغی مات شو زما ګوګل کې به زړګی مات شو هغه په زلفو کې د ګل د شړشم او هغه شنه خالونه ږدې یو که نه هغه په زلفو کې د ګل د شړشم او هغه شنه خالونه ږدې یو که نه هغه چې تا به وې چې ستا یمه زه هغه خبره اوس کوې یو که نه هغه د ګډو د کنډک سره دی یو خړ لنډی شان کوچې سپې ساتلی بلا موده وشوه مړ شوی به وي هغه و تا ماشوم کوترې ساتلی هغه خیمه هغه د شپول دیوال خور د کدو بوټې په ټول دیوال ها رښتیا کشره ملالای څنګه ده هغسې رور سره جنګونه کوي اوس خو به لویه وي په سطر به وي اوس خو به بس د کور کارونه کوي بیا مې واپس ذهن را وګرځوو د ځان سره چې ګونېدم په لاره بس ته یو لږ شانې مزل نه رستو منزل ته ستا ورسېدم په لاره خو څه خبرې لیونی ګلالی د مینې ډکې غرسنی ګلالی ستاسو خیمې نشته تمبوان نشته د شپول دیوال نشته کدوان نشته د هغه ګورینځر د ونې په ځای اوس دنګه ستن د یو بجلی خخه ده او د خیمې په ځای د خښتو په کور یو ډشینټي نه په بلای خخه ده اوس خو صحرا نه ده یو لوی کلی دی د وحشت ډک د لیونۍ کلی دی په هر ګوټ پیر کې قاتل ناست دی د هر دیوال سره غل ناست دی اوس نه چا ملا پورې ماشوم تړلی نه خپلو ګډو تشپیلي وهي څوک نه چا د ځان سره ټپه وکړله نه د ګودره ډک منګي راوړي څوک حیران ولاړ په تماشه د کلي کتل مې یو یو کور ته غلي غلي د هغه ځایه چې راستون شومه زه بیا د خپل روغ ژوند پلټون شومه زه اوس په ما ګرانې یو چټی لیکمه ستا په نامه یا ګلالۍ لیکمه ته که په سمه که په غر کې اوسې تل به زما د زړه په سر کې اوسې خو څنګ به در ولېږم چټی لیونۍ تا به څنګ ګورم غرسنی لیونۍ چې چرته یې خدای دې اباده لره خو زما یو خبره یاده لره ستا تصور تا ته په تمه ناست دی نور د هر څه نه شو بېغمه ناست دی نور د هر څه نه شو بېغمه ناست دی